د ټولو جمعیت والو په خدمت کې دا درخواست دی چې دا ویډیو په ډیره زیاته شیر کړي چې زما دا پیغام هر مسلمان ته ورسي او په خپل باندې په دې جلسه کې شیر کړي. عوام کا سمندر بھی ساتھ لا رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے اسلام آباد کو لاک ڈاؤن کر رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے مولانا آ رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگرو پر روان 23 دسمبر یعنی د بوت پورس با په مردان کې یو ډیر عظیم شانه احتجاجی جلسه کیږي او په دې احتجاجی جلسه کې با قائد جمعیت د لکون علماء قائد حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب هغه به تشریف راوړي د دارالعلوم شیرګرد مدرسې نه با د قافلې په شکل کې ان شاء الله مردان ته تشریف راوړي. د ټولو جمعیت والو په خدمت کې دا درخواست دی چې دا ویډیو په ډیره زیاته شیر کړي چې زما دا پیغام هر مسلمان ته ورسي او په خپل باندې په دې جلسه کې شرکت وکړي ځان سره په ګڼ شمېر باندې نور ملګري مراولې ځکه چې دا یو ډیر عظیم شانه جلسه به په مردان کې کیږي. کم ملګري چې د کم ځای نه راځي نو هغې په کمنټس کې ضرور خپل حاضر ولګوئ چې د کم ځای نه به راځي کم ملګري به راځي. ان شاء الله عموما په دې جلسه کې ضرور شرکت کوو. د ټولو مسلمانانو په خدمت کې دا درخواست دی چې په دې جلسه کې ضرور شرکت وکړي او دا جلسه دا چې کمینو کامیابه کړي. الله پاک.